جی بالکل زدی وقت په هغه علاقے کې موجود چې پکمه کې اوس لګ مسفخین ټایم کوم واقعیا مخ ترغلې کوم د مکه شوې دلته کې خلک مون شروع چې هغه دوران دلته کې زوردار د مکه شو چې په هغه کې تر اوسه پرې چې کوم کسان مړ شي یا جوبل شي دي هغه علاقے کې زموږ موجوده هم دلته کې د تاسو زما شاته ګوره چې کوم د مکه شوې کوم دکان خراب شوې کوم خلک دلته کې لګي دي اوس امدادي کاروایي شروع دي دلته کې موږ خبرې کوو خلکو سره او دلته چې کوم سره یو بی ډی اس ولا دي بم ډیسپاس بر سکواډ ولا هغه موږ سره موجوده مګې نو موږ معلومات کوو چې دغه مکه خودکش وای عدل د کیسه بارودی مواد استعمال کړي شی وو سو نو راځي چې مونږه کوئی سر خبره ترګو تاسو حال مونږ دا وای چې دا کوم دلته کې د مکه شی نو دا سنو یا تولا دا بارودی مواد یا خودکش وای یا سو بم دلته کې ځخ کړي دا حکومت د مکانن شی وو دا سوسایډ خودکش د مکه تقریبا د کې 6.7 کیلوګرام ایکسپلوزیو استعمال شی دي او شواهد کوم ته چاره ملو شی او ایم ای وی 2 پین څکوم سره خودکش په ځانو بلاس پړې تاسو سره خودکش ولا دل کې حزام ملو شي لاس په یا بل څه ملو شي څکا سره بالکل مو د دې په مکه باندې فرست ټایم راغلی مو د دې کې آزا لاس مو ته ملو شي او د غیواله او سر سره ټوکړې مکړې دي او نور بدن آزا مو ته ملو شي ډیره مهرباني بدل دې کوم ډور کسان سره خبرې کوم سره موجود چې غوي د دمکه حواله سره سوې تاسو مو مدل ته کې موجود چې دمکه شو څه صورت حل وغه ټایم اوس حالت څنګه خلکو سمې څه کولا نو مو غوږی منظر نه وو ته د دې کې افراط افری ماحول جوړو لګه دمکه شي وو زمور وو ته د دې انساني عذاب را تو بیل بیل لا سونه خپې او ځنه د سي ډډ باډي چهره غ مړ پر ته وو د دې نو دا غمو په خپل وخت شو هغه ټیم چې د مکه شو امدادي کوي نه یکدم فورن شروع شي حکومت لا یا بل څه ادارې سره ورسېږي نو لکه د مو خپل ګم رضاکار دي چې هغه پرایویټ خلکو لکه مو سره دا کومک وکړو سره هسپتال ته ځینې لاړو مو سره او کسانی یوړل حالو از ز په خپل په جو دغه کې ناسوم کور کې ناسوم ټیکاله مخ وړه په ازغر جمعات کې مامونس کړه او دوا ځامن مو یو مرور او اگر اغلی دی ازغر جمعات مانسه تا سو کوم ټایم کې د ماکه وشو نه ټیکاله ما په ځای باندې پر خو دا بس خپې تورې خپې باندې راغلم مو دلته د جمعات یو درې دم دکان سره خو دې سره چې پر خو دم نو چې دکان لته مو کته دکان مو ډیر په بد حالت باندې دا زما دکان دی تاسو ته ټول تخکاری نو ډیر لټم کې چې تاسو موږ کول د مکو شنو هغه ټیم کې دلته کې څه سره دی او خلکو څنګه پرتو سو کسان په کېمړو سو زخمیان یا داسې نور څه امدادي کاروایي شروع شوی په موکې یاره هو په خپل ځاني خو چې زه راغلم روجانا دلته دومره قسم ته مړی پراتو چې زه بالکل چې کوم یو مړی ما او چتول نه کسو زکه او کو مطلب د هسپتال گاډي او چې شي گاډي او ما په خپل ځاني ورته کسو چت کړی دی مطلب ورته چولې ما د خدا د چې ماشومان مرکی او غټو مرکی او ډیره بد ورځ و ډیر په بد حال باندې مهرباني ورته